سلامونه اونیکی هلی افغانان ورونو پرشتیا سره پاکستان پروند افغانستان وانی اوئی بمباری کړی دا او جازونه راغلی افغانستان ته یو په دې موضوع خبرې کو بل د جنرال موبین صاحب په باره کې چې جنرال موبین صاحب پرشتیا سره طالبانو نیولې او د نظارت لاندې دي نو په دې من خبرې دي افغانان ورونو پرون چې پنځم تاریخو د جنوري نه دا اول میاشتې 2000 او درشتم کال پاکستان زمنګ د معلوماتو په حساب چې خلکو نه مغستي راغله په ننګرهار په باد زین وانی بمباری نکړي په هوګیانو وانی بمباری کړي دا همداسې په ننګرهار کې په ګوښته په ګوښته کې په هغه دی بمباری کړي دا چې تاسو به جمعه مخ کې لیدلې چې جنرال موبین صاحب هلته یو ویډیو وکړه او دا ویل چې پاکستان ته چې دا کم اوبه روانی دي دا ډیزل دي یعنی هغه ډیزل نه دی ښودلی په ظلامان دغه اوبه یې ښودلی چې دا ډیزل دي دا روانې دي پاکستان ته او په همقه ګوښته وانی پاکستان تیارو پرون بمباری کړي ده همداسې په ننګرهار او کیدای شي په کونړ وانې کړي بعضې ملګري به دا ووایي چې یاره داسې دی چې دا کوم ثبوت یا ویډیو شته نو ثبوت او ویډیو خو د خوستو یو دغه هم نشته دی چې په خوست وانې پروژه کې دا پروس کال بمباري ونه کړه څلوېښت ماشومان یې شهیدان کړ پاکستان او همداسې په کونړ وانې بمباري ونه کړه چې زمونږ نو پاکستان دا د دې وانې ما خبرې هم کړي راځئ اول در وانې خپلې خبرې ځکه دا خبره اول ما بریک کړې وه چې یاره پاکستان چې دی په افغانستان وانې به حملې کوي او امریکا او دا دواړه سره سازش دی اول زما دا ویډیو وګورئ زما دا خبرې واورئ چې په دې وانې ما خبرې کړې بیا در سره خبرې کوم یو منټ ښه دا زما ویډیو ده ښه او د پنځشنبه په ورځ پاکستان په افغانستان باندې حمله کړې دلته د چهارشنبه په ورځ لایو ما کړې چې په انګلیش پیږي دا ورځ ما خبرې دي چې ما ویل چې پاکستان به حمله کوي او ټولې خبرې مخکې لکړې نن بیا پاکستان ته د ډالر ضرورت دی ځکه دا یو نیم کال چې د طالبان حکومت راغلی نړیوال زما لایو ته ډالر نه ورکوي نن د امریکای یو بیان راغلی دی چې پاکستان حق لري چې خپل دفاع وکړي زه تاسو په دا ویډیو کې دا وایم چې کېدای شي په جمعه دوه درې یا څلورو کې پاکستان په افغانستان باندې هغوی حملې وکړي او دنیا ته ووایي چې دلته دهشتګرد په افغانستان کې دا ځل به امریکا برطانیه نور ملکونه حمله نه کوي دا ځل به پاکستان په افغانستان باندې حمله کوي او د نړیوالو نه به پیسې هلي یو ډالر بالي چې دلته ترورستان وادي دي او دلته دهشتګردي او طالبان چې د خپلې وعدې نه پوره کوي افغانان ورونو دا ګورخه دا خبره ما تقریبا سلور جمع مخکې بریک کړې وه چې پاکستان او امریکا بیا مشترکه غواړي چې په افغانستان باندې هوایي حملې وکړي نو دغه لایب زما تقریبا د پاکستان پرون حملې کوي دا ما چهارشنبه په ورځ دا لایب کړی چې پاکستان به بیا حملې کوي او د پنځشنبه په ورځ باندې زما د لایب نه یو ورځ وروسته پاکستان په افغانستان باندې هوایي حملې وکړي او د بده مرغه دلته ذبیح الله مجاهد یا نور طالبان دلته خاموشه دي د ولس په سترو کې خاورې ورچي او ذبیح الله مجاهد صاحب زمونږ ګیله په دې ده چې د جمهوریت په وخت کې به پټاخې خلاصه شوه پټاخې ذبیح الله مجاهد به ویلی ټمپم خلاص کړو ټول افغانستان په بل مخ چپه کړو نن په افغانستان کې چې بم والوځي کسان پکې شهیدان شي په لسهاو پکې زخمیان شي ذبیح الله مجاهد په ټویټر ولیکي یو دوه کسان پکې معمولي غونده کې زخمیان وو یعنی دا دغه دی بل د جنرال موبین صاحب خبره کوم جنرال موبین صاحب چې د پاکستان په خلاف همیشه غږېدلی دی او یو مبارزه یې کړې ده ګور زه درته دا ویم چې جنرال موبین صاحب طالبانو نیولې زما د معلوماتو مطابق خو داسې نه دی نیولی چې یعنې دا یې وړی په ما بس کې اچولی دا یې نظر بند کړی دی د یو ځي کې او ورته ویلی دی چې ته به آینده کې د پاکستان په خلاف باندې خبرې نه کوې خو دا به په هغه صورت کې معلوم شي که دا خبرې رښتیا وي که دروغ شي کله جنرال موبین صاحب را خلاص شي او بیا د پاکستان په خلاف خبرې ونه کړي لکه څنګه چې مخکې کولې نو بیا دا خبره رښتیا ده چې جنرال موبین صاحب د طالبانو د طرف نه نیول شوی او نظر بند شوی زه ګوره جنرال موبین صاحب د ډېر وخت نه پېژنم او زما ورسره ډېرې خبرې شوي خو په خدای کې نو که چې کله د حکومت ته راغلی که زما ورسره یوه خبره شوي جنرال موبین صاحب سره خو په ما ګران دی زما احترام کوي زه احترام کوم په هغه وخت کې چې جمهوریت و خو زه ویم چې
جنرال مبین صاحب چې دی یو وطن پرست سړی دی، زړو خبرو پسې به نه ګرځو. زړه هر چا دلته غلطیانې کړي، هر چا هلته کنځلې م کړي، بدې ردې م ویلي، خو جنرال مبین صاحب په وطن مین شخصیت دی، په زړه کې درد لري، په افغانانو خفه کېږي، په افغانستان خفه کېږي. موږ بالکل د جنرال مبین صاحب سره ولاړ یو، او که چېرته دا کار طالبانو ورسره کړی نو دا به یو ستر خیانت وي، او دا به داسې وي چې جنرال مبین صاحب یو غټه قرباني ورکړې ده دغه لپاره. او جنرال مبین صاحب هغه سوشل میډیا کې هغه سړی دی چې یقین وکړه چې تاریخ به یا ساتي چې طالبانو ته دی کومه قرباني ورکړې، او کم د دا مبارزه کړې ده. هغه د چا نه پټه نه ده، ما راته مخکې ویلي چې زما ورسره چې جمهوریت سکوت خوړلی دی او طالبان راغلي کابل ته، زما ورسره یوه خبره هم نه ده شوې. یعنی دا به جنرال مبین صاحب زما ویډیو به هم وګوري، خو زه موږ د جنرال مبین صاحب په شا ولاړ یو چې د پاکستان په خلاف باندې د پاکستان ریاست خبره کوو، د ولس خبره نه کوو، او د دې پاکستان د پوځ په خلاف، د ISI په خلاف، او د دغه پزولامان په خلاف، د سمیع الحق او دغه ناحق او دا حقونه دې ټول ورک شي. چېرې دې په خلاف هر څوک خبره کوي، که جنرال مبین صاحب وي، که هر څوک وي، موږ بالکل د هغې سره ولاړ یو. هغه افغان هم دی، هغه مسلمان هم دی، هغه د احمدشاه ابدالي بچی هم دی. بالکل موږ د جنرال مبین صاحب دغه کار چې طالبان ورسره کړی دا موږ بالکل غندو، او دا ورته ویو چې په دې شیانو باندې تا خو به د یو څو د ISI ایجنټان به دلته ناست وي په افغانستان کې، خو افغانان اوس شوي دي. نو افغانانونو زما همدومره لایپ و چې پاکستان حملې کړي دي په افغانستان باندې، وایي او همې ننګرهار ایشتلې، خوږیاڼۍ همې ګوشته کې بمباري کړې ده، همې کېدای شي په کونړ کې په نورو ځایونو کړي. او د دې ما لینک هم ورکړی پاس، دغه لینک تاسې کتلی شئ. په دې ټولو باندې ما په دې شیانو خبرې کړي چې پاکستان به دا کار کوي، ځکه پاکستان چې دا 50 کاله چې چلیږي، پاکستان د افغانستان په وینو چلیږي. دا 50 کاله چې پاکستان چلیږي، دا په افغانانو باندې سودا کوي، د دنیا نه ډالر علي. پاکستان چې دا 40 کاله خپل اقتصاد جوړ کړو، دی بیا په افغانستان وانه جوړ کو. همدغه اقتصاد د پاکستان په 1901 کم اتیا کې خرابو، د پاکستان سره د سلوي خورو پیسې وي چې پاکستان وچلی. مګر دلته یو جالي جهاد په افغانستان کې شروع کو، او جنرال دی والحق او دغه لیډران د مجاهدینو په نوم باندې چې دلته دی ټریننګ کړیو، او د دې په غې کې ناستو، او سیمه ربانه د روس او د امریکې جنگو موږ پکې ځان ور واچو، موږ خپل وطن تباه کو، بربادم کو. او دا ویا ملکونو نه به مواد راتلو، دا ویا ملکونو نه به اسلامي او غیر اسلامي ډالر به راتله، او دې پاکستان به پټول. خپلې ټمبمې پې جوړ کړو، خپلې افسوله تیارې پې واغستې، خپلې موټروۍ پې جوړې کړې، خپل اقتصاد یې پې جوړ کړو، خپله ګیډه پې غټه کړه، غلا یې وکړه د افغانانو د پیسو نه چې له دنیا نه راتلې ډالر، او خپل اقتصاد یې جوړ کړو. کله چې په 2001 کال کې بیا د پاکستان اقتصاد خراب شو، بیا طالبان خرڅ کړو، قبایل یې خرڅ کړو، سواتی خرڅ کو، ملکانی خرڅ کو، باجوړی خرڅ کړو، ممندی خرڅ کو، وزیرستانی خرڅ کو، او د دنیا نه په بیلین هاو ډالر واغسی اقتصاد جوړ شو. نن بیا د پاکستان اقتصاد خراب دی، د درې جمو پیسې وسره نشته چې درې جمې پاکستان وچلی. وګورئ نن خپل سفارت خرڅی په امریکا کې، وګورئ نن پاکستان خپل هوایي میدانونه خرڅی، وګورئ نن پاکستان هره لوبه کوي چې دې ته ډالر راشي. او دا نوی لوبه شروع کړې ده چې د طالبانو په سر باندې دي بیا پیسې والي، او دنیا ته دا وښایي چې دا دهشتګرد دي. خدای خبره یا ساتي چې انشاءالله د زوال شپې د پاکستان ناغلی، او خدای پاک به تباه و برباد کوي، ځکه چې دی همیشه موږ پښتانه لر و بر پښتانه افغانان تباه و برباد کړي وو، او د موږ په سر باندې ډالر اغسي افغانان. ورونو زما پیج خراب دی، زه بل پیج جوړوم، او د ورځ نیمه کې بله ویډیو کوم، بل پیج به راسره دا کوي، ځکه دا پیج چې دی ډېر زیات رپورټونه پې وال شوي، ویو نه ښیي، ویو کمی، او کسان خپله کمیږي، خلکو ته نه ښکاري. په دې باندې به زما ویډیو وي، او دا به راسره کوي چې زما بل پیج به ډېر زیات شیر کوي، چې تاسو ته زه خپل هغه حقیقت، زه به درته حقیقتونه ویم، نه به د چا نه یریږو، نه به شرمیږو، او د حق لپاره به خپله مبارزه کوو. دلته نه موږ په ټیک ټاک کې جنکیانو سره غږیږو، نه د ګفټونو والی یمه، نه سی مهربانه د توپو والی یمه، صرف مهربانه د افغانانو دپاره یو سپېسلې مبارزه کوم. کومه خبره چې نن کوم، الحمدلله سبا رشتیا کېږي. کومه خبره چې نن کوم، میاشت بعد هغه رشتیا کېږي، که هغه د پاکستان په اقلمې کړي، که د افغانستان په اقلمې کړي. الحمدلله، الحمدلله، د حق مبارزه ده. حق سره الله ولاړ دی، او دروغجن سره شیطان ولاړ دی. انشاءالله زموږ مبارزه د بجاري وي. په لانس پارما ما چې کومې خبرې کړي چې پاکستان حمله کوي، هغه یو ورځ بعد رښتیا شوه، او همداسې د جنرال مبین صاحب نیول موږ غندو. په حقیقت سره جنرال مبین صاحب یو وطن فرست سړی دی، په افغانانو خفه کېږي. تېرو خبرو پسې بیا ګرځو.